السلام علیکم ګرامي منوال او زده مرزو ملنګ زین الله جان او دی وخت زه د خپل خو ګرور د مراد خان مراد خان د یاروسین او نن سبا په یو کې کې دی او دی نر پښتون دی په فنکارانو مهین دی فنکاران یې خوښ دي موږ سره مینه کوي زموږ ډیر خیال ساتي زموږ ډیر زیات خیال ساتي الله دې ول ډیر ژوند ورکړي مراد خان یو نر سړی دی هغه په فرمایش او ښایسته نغمه د نوي کال دویمه تحفه هغه ته زه ورلیږم 1, 2, 3, 4
مراد خان زنده باد، پاکستان زنده باد.